انا کوم چې دا سر د لکل کی مړ دادي سی شي پسان کړی دي قران دی زه یو تانه ویډیو جوړم آرام آرام هانت برادر وایس دیس پرابلم لکه چې څوک وایي چې دا حرام ده څوک وایي دا حرام ده دا حلال ده چې تو په کوم ځای کې لیکل شوی دی چې دا حرام ده ته دا استایل ته ګوره دا استایل ده دا څه شی ده ما ول کتا نه چارج مو کې ختم شوه دا تاریخ دا نه نه دا د ماراکوس نمبر 1 استایل ده او رور ته چی شي کې چرته رواني ما خو ماراکو نور د سیونه لیدله نا ولی ولی ډیر کسان دي اوس دغه نوې کال راغلی دی دا مودل نور ما وهلی دی او څو نور کسان ما ته زنګ ولی او څو نور وادر بوک بوک ګرځيږي وادر مراکو کې دا اعلانات تاسو له څوک درکې چې د سټایل نه وکي دا اعلانات مونږ د پارلمان ناراضي پارلمان مونږ ته زنګ وی چې د یو کار وکي بیا مونږ ته ایمیل وی درک مونږ د سټایلونه وهي دا سټایلونه چې ډیر مصرف لري وروره اسی مراکو کې څنګه وی چې دا سټایل وکا ګوره ته د سټایل پزام د سټایل وهي دا د خوښ شو من پښتانی او من افغانانی ولا قسم په خدای وای چې څوک دوست زو چې شم په چی څه جواب باندې در سره غږی کوم نو ته ته تاسو من جواب زده کړی جواب ته چای زده کړی جواب ته چای زده کړی تاسو جواب زده پښتو سره مینه لرم زده کړی مې د سې د پښتو د کلچر سره مینه پیدا کنه دغه سر دې سم کنه خود مې پیدا کړی چې ما پیدا کړی نه و ما پښتو باندې دومره ټکله نه و ګوره په دوم پرندوالم پښتو نه لري چې دا اوس څنګه یو الکه چرته لوکیشن نه کچې راسم جګره بودی شم د رستوره مستورانت په شي په راته خو مکمل جوړې زګړې جګره والله به سې د نو جګره ته د سې زده زه چې وامه وروره زده پښتنو سره مینه لرم ته وای سعید نو د خلک مینه لري ته چې په ما به دې وای دا پاریس کې ده څوک وای الکان لیکي پهلی پاریس په قسم لا اله الا الله کما تر اوسه پاریس پستر ګلې دلې ولې ته په دې تلویزیون کې دغه کې نه ني نا مسل منظور مې دا ده چې زه تر اوسه یعنی راغلی نه مې په تلویزیون خو زه خو مستانه قسم کوم چې افغانې نه يم تاسو یو د افغانې دي کله افغانې دي هغه ویزه دا د افغانې هغه په خپل ای دا ویزه عربم او خزم د اسپان اسپانیا پانیا اسپانیان ماشاءالله پانیا خو دواله مونږ شکر الحمدلله مسلمانان یو دواله خو کلتور دي د مسلمانانو نه دي پلیز دا کلتور دي راسم کا څنګه څنګه کلتور د مسلمانانو باندې شکر دا ست میګانو لاري دي په دې سر کې جوړی کړی دي خدا رسول ته وګوره مړه قسم دې ما ول ک چارت پکې ختم شوه چې د کور نه ماشين درولم ته ګوره زه نن ته یو سوال لرم ته ما منی که زما سټایل منی زړه می منی که زما سټایل منی خبرې مجبه منی مسله کې باندې زه خپل وکم چې سر دې باندې ورې دې سي شوه خو زید زه خپل په جواب منی ای اے اسپانیا نور جنکې سنگل شتا ها اسپانیا نور جنکې سنگل شتا دا تاسو یو سل یو لاستان نور مستا د سنگل د سولار مات چې خالي ورته مسیج وکم دا سر دې څه کې چې په دې بدن کې نیمم دا سټایلونه وکه خو جنې په کار ده سېله سېله ای وای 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 ما په ځان زړه دې یڅخه یڅ ډاکا پکا خزه خو دې درکړی ولا ماشاءالله دا خزه نه ده دا زما کومندان ده څنګه کومندان دي کومندان چې مثال زه سر چا کوم دې په سر مې ما په سر باندې دې سوي چې زمتر مزک اته په مختو کې دا خبرې ونه کې بي غیرته سره دې خبرې کوي زما په مختو په کلتور کې دا بي خشته ده نه قسم دې چې خزر اپاتې په خاون باندې گزارو کې زوب کې ګوتی ومندما خو هغه سره هم زنه منو چې په خزه باندې ګوته جکی بیخي چې ګول نشته سره څنګه چې په خزه باندې ګوتی منډي او ګوتی په وای خپل گزار په کوي خزه هغه خزه چې خاون ته ریسپیک ولري خاون هغه خاون چې خزه ته ریسپیک ولري د یو بل نه بیخي رغون نشته خو هغه خزه بیخي د سړی لور نه چې په خاون باندې امر کوي خزه خوده پیدا کړی د امر د پاره ده پای د خاون خپل د خپاون خپل چوکي او د خزه خپل چوکي د خزه کپوزه نه غول به خولن د خزه په خبره بیخي لا نړشي زستانه یو سوال لرم ولر وای وای تو کلنی جګره مړ زوس پنځی شوم قسم نه قربان شوم قربان شوم د سې خارګي ماشاءالله لکه پنځل سخوندې ته د سړی زوی دي سر کې سټایل د قلتوب د لاسه کړي خو عربي قربان شوم زخ ها جګره وای قسم نه ماته بدلې عربي جواب مې زده کړي زه دلته ما د پښتونه بغیر شي خو سيده ته په چی شي غواړي چې زادر ته وایم ترکی دیز ده؟ ترکی دیز ده؟ ترکی از بیلورم از دومره دومره بیلورم سکانتی یوختی بن ترکی بیلیور فول بیلیور
امنا کو دیم ترکی چالیشیم چالیش چابک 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 اوروره تاخه په ترکی باندې غول وکو امنا غویدون خو ما وهن تاخه په ترکی باندې نو ما ته ټول ورځ په فابریکا کې امنا کوم ویلی خو هغه یو غول وخور خیر دا هغه خوشی که تاخه په ټول د دوی په ترکانو په کلتور کې غول وکو دا چی شوی ته امنا خویدم دا خود تا خود بیخی در دوغان جبه دی وقو امنا کوم شی ته قران می دیو په نه خبر امنا کو دیم ولی چالش چالش امنا کو دیم ولی چالش چابک چابک امنا کو دا شی و امنا کوم شی ته وی امنا کو دوم په دی معنی د چی در دوغان هغه غټه غټه خزه نو ام